Dadinho! Dadinho, Dadinho, para de chamar capivara, senhor! Dadinho! زیبا کلار کور کے کینا ڈر خطرناک زیدے دے دے کے خلے بیماری کے خلے غر غر جی جی اول داجی ما بوزی دا ما دے چ کارو کے بابا دار خبر ہمارا مول اس ما بوزی شا بگا گورا زیدا فرمائش دے لینے پورا کم پے بنا خپا کے کی دینا گاڑی غر جی کی دے کے خلق مل شو پ کلار کے نہ وڑ ڈر خطرناک جی اوے وے تے کم با کوئی گاڑی کی جو خانی گاڑی ما بوزی کنا پری دی پری وزی دی کنا ولے گورا زیا بل چ فرمائش پہلے پورا کما گورا سائیکل بدلا والے ما ہا پیسے قدرتی میوہ والے وورا والے درو خبزی والے دا گڑے والا والے یا اللہ دل تو گڑو گاک نش تو رے گلے گرو خبزت کو واچوں کچتا سو کراشی اگو گاک نے لگی پدی وورا کے راشے ظالمانو دا قدرتی میں وڑنا بے پوڑی کی پدی ورتو نہیں الا راشے ماجی سامارے والے ائے وعلیکم سلام سر چلی خفیری اخی طبیعت تخری کم اخری سادہ خری کنا رو خبزی والا دارزان دی کگرانو یاره دا خودو نارزان دی خدای ګور ټماټر نه دارزان دی 100 روپو وسره کی 100 روپو یو کیګنو پلاړه دل 5000 کم زه ټماټر راغلی دا او نو خدای ګو بیا ور یو زما د سیړ یو سا دا ونه او دا یو زما د سیړ شو او 100 روپې را لره کا خبریا او سا او سا کا کنه او سا کا واو زبردست دی کنه دا باسي ګپی او ډیډی لیو نه راکې نه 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 بچی نه مړ نکله بدن له تر کما خما ما وری گز بیا روس ترازه ما بیا راشه بیا راشه بیا واپس کرا شخه او دکی سنباله وا زه شکر دی او گا خو لگی دو وری گزر زل لگی نوری جوړه کما داخله کو پس دو ککه او وانه گری گچ کی واله درو خمشی گری گچ کی واله قدرتی میوه واله راشه دا انا ګلو نو راشه تازه تازه میوه میرا وړه گچ کے والے
کې می ونه ظالمانو کله بیا په دې ورځو نه بیا بارمان کوي الا راشه یاد دلته خور ګاک نشته په ګاک پس مستر ګره وتلې قدرتی ګاک نشته یار داس داس ا راشه ګری گچ کې والے راشه راشه کني لیکيږي ظالمانو به بده خوراک نه ګوره راشه خاله دادی ما مالو چا بوتل دا مالوچ دی دا واوره دا واوره د کلاکا کړه پر حبزه کې مزګار زوی دادی ول غو مالې والا نه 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 دا ډیر خطرناک شه زوی دینه واوره دا ډیر خطرناک شه غلی خرابې ول لانی ما چې مډر کار کړو کب چې ما غسته بیا ګوره ځان په الکو ما ولې نو تا کم د سې دلی پتا کړه چې کب ته واغ زوی ته ولې نه پويږي ما نه ما نه وای تا ما نه ما نه ما نه علي شمع راشه راشه ګری گچ کې والے ډیر خوګ دی ډیر مزیدار دی قدرت می ودا ماشوم راشه ډیر خوګ دی راشه والے راشه ماشوم ډیر خوګ دی راشه کله کو پاله وانه تو هډو پسړی تو نه کړو د لالک ملکوم او تو راشه راشه نه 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 سر کار دی دا ډیر خطرناک شه څنګه هر ته خرسه دا رو خپل ته دا څه خبره ځنه دا دا خطرناک شه څنګه خطرناک دی سر کړی وړو ته راشه والے کار دی دا ورو ته خبره دا کله شه ته وړو دی واکه خدا وړو څنګه وړو واکه خدا ما شرط ته دی دا والے وزه دي وړو دا تاسو په لاخه کې خرته دا شه ډیر خطرناک غلې جوړی دلته خا مونږ دې نن تاریخ په یو نه له سازه نه کټه نه غلې سازي ته په خپکیږي دا له مطلب ته دا له مطلب ته مړې خرابې دا دې لیک څه وخطا څنګه څه وخطا نه نه بده بده ځان نه خبرې کې وخطا دا خامہ شو ته زه خمسه ته به وای شو نه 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 او خطا ورته وکړه وکړه په څه ټوب خطر دا دا جامې شو دا دې ګور ګور انده راګي ګور ګور صبر وکړه چې چر به راځي ګور دې وکړه ججمنټ کومه دا څه شي دي دا وګوره دا پچا دا واسي ګپي دا پچا دا واسي ګپي پچا خرڅه تاسو ته دا چې کار دی دا په اسمان نه راوړی دی نو ما کار خو نه دی نه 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 دا اسمان نه نه درا خورځي دی دا پره پرواز کی چلی ګرځي او دا پچا چلی کوي خو خيار سړی خوده کو بیا خيار سړی ٹھیک دی او دا نو لکه تاسو ورته وا ورته وا ورته وا انا کړل انا کړل